د افغانستان دښمنانو ته لړزونکې خبر. افغان ځواکونو څنګه هیواد ته تازه ویاړونه راوړل؟ نور څنګه نړۍ سره سیال کیږي؟ دا چې تازه څه شوي دلته په ویډیو کې ټول حال کتلی شئ. درنو لیدونکو سلام، وخت مو نیکمرغه. سوارلس افغان پیلوټانو په سلواکیه کې زده کړې بشپړې کړې. راپورونه وایي سوارلس تنو افغان پیلوټانو چې په سلواکیه جمهوریت کې د پیلوټۍ زده کړې کولې، نن خپل روزنیز پروګرام بشپړ او د فراغت سندونه یې ترلاسه کړل. تر دې مخکې تېره اونۍ د یو ایچ شپېته الوتکو 15 نور افغان پیلوټان په سلواکیه جمهوریت کې د خپلو زده کړو له بشپړولو څخه وروسته هیواد ته ستانه شول. د پیلوټانو وروستۍ جوپې د انټری روټری وینګ ابتدایي کورس بشپړ کړ او هر زده کوونکي لږ تر لږه 150 ساعته الوتنې وکړې. دغه پیلوټان د خپل ابتدایي کورس له تکمیلولو څخه وروسته اوس د ام آی 11 په وروستۍ پلیټ فارم باندې خپلې روزنې ته دوام ورکوي. په چک جمهوریت کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت سفیر شهزادار یوبی چې د سلواکیه جمهوریت لپاره د افغانستان د غیر مقیم سفیر په توګه کار کوي، د کووید 19 کورونا وایرس د وبا له امله د یو غږیز پیغام له لارې افغان پیلوټانو ته د هغوی د زده کړو د بشپړولو له امله مبارکي ورکړه او د هغوی هڅې یې وستایلې. چک جمهوریت او سلواکیه جمهوریت له نږدې 4 کلونو راهیسې د امریکا د متحده ایالاتو په مالی مرسته افغان پیلوټانو ته په خپل هوایی پوهنتونونو کې د تدریس اسانتیاوې برابرې کړې او په دې لړ کې په لسګونو پیلوټان روزلي چې اوس د افغان هوایی ځواک په لیکو کې خدمتونه کوي. زموږ ویډیو تر همدې ځایه وه. که مو ویډیو خوښه شوې وي، ویډیو لایک او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. له توجه څخه مو ډېره مننه. تر بیا ښې چارې.